فیض الحق جی منم دے دا اخترابات اسیدون کے دا توتی ترکان زویم دا پز دے حقو ما اتکا لمخ تو وڑا داخلہ کرے وا نو بیا پا شیز غلی شم چکل ما تا ضرورت شو نزل آرم پا بینک مشپک ضروبے داخلہ اکلا و داخلے نمخ کے ما تا دے الکوی دے چار سدوال سنو میں رضا اللہ راتوی چھے مالا بشل ضروبے راکے نو زبطالا علی دا ڈیمان نوٹس جوڑوں دیر شوی بیا شل شوی خوزے میں سڑے میں سور لسو لراوز اور زویلے میں پیسے ورک سلیمان انم دے قاری سلیمان شپک زر روپے پا بینک داخلہ اکڑا سور لزر روپے دل رشوت یوڑا شپلے پیسے ورکڑے بیا سمودا تیرے دا ما تا پوسکو چلے کا ما سر داخلی شوی دا تنگی دا خلق رازی کنیکشن کئی دا ما زوی سر یوزے داخلی کری دو دا ما تیوی سڑے بدر شی چی سڑے را گئے سڑی لاتی جوڑے کری ویزا خدا نکم ما یوالی ویدہ تا ٹیلیفونو کا جدہ تا ما ٹیلیفونو کا دوے چی دلا دے پیم ویلڈر لا 15000 روپے ورکا تو چھ پیم ویلڈر لے میں 15000 روپے ورکڑے نو آغا کنیکشن شروع کو چھ کنیکشن شروع کو یو بل آغا وے زا خدا سورے نکو مائے والے دیکھے مچے دی سا وی چھے نا 1500 روپے راکا مائے تم والا زا قیقوں بیدا باندے آغا لے میں 1500 روپے ورکڑے چھے کلے روڑے و خوڑا لدے نپس ما وطوی دا پیپونا غزے پورنت لل وی 15000 روپے براکے دا غورا پورے بیلا بودا 15000 روپے میں والا ورکڑے چھے پیپونے روڑا 70 پوٹے روڑا 100 پوٹ پکارو چھے اویا پوٹے کس کو 15000 روپے یوڑے دا اتوار روز ہوا دا چھوٹے پیپونے پا موٹر کے روڑا دا او پیپونے کس کل ماتے پیسے را مائی پیسے خود اللہ در کوما دا 10000 روپے نوریم والا ہوتا ہما تاوی جدا بزر لگوم بیارا تلتا ہوا لے ویدازن نہ لگوم ما واتے موٹر کے پیپونے ہوا چھا وزا پیسے بتا مالا کور لروڑے اگلے پیپونه میں پی واپس یوړل دغه موټر نمبر هم را سره شتا په کیمرا می ویډیو هم کړی دا په موبایل چې د پیپونه خېجول هم را سره شتا دی پیم دی چې خلکو ته وایي چې دغه روټی دی نو دا پیپونه کم زیات راځي خا بیا چې کله میټر ته ضرورت شو نو میټر د رضا الله کو نه کینی ولې ما ته وایي چې 15000 روپے دی نه را کړی میټر نه درکو 15000 روپے را نه واغښ دفتر ته لاړم بیا میټر راکو نو کوچری داسې طریقه باندې سونه لګي نو دا عمران خان د حکومت چې موږ غوښتنو دا هم دې د خبرې لپاره غوښتو چې کرپشن د دې حد ته ورسي زما په ګیس دونه پیسې ولګېدې چې دونه بچام نه لګېدلې زما 14000 شپږ زره حکومت ته تللي په هغې خوشحاله یم 10000 روپۍ دې پیمه 1500 روپۍ سوړې والا واغشتې 1500 روپۍ د رضا الله په میټر واغشتې دا په کوم کتاب کې راغلي او عمران خان تا زما ټولو محکمو ته دا خواسته چې راپاسي او د دې غوړو کې او مو غوړي او د کرپشن مخې ته بند واچي ولې زه یې ملک شي دین کینم زما دا کار ناجیز او زمانه اخوا کې شتا زما شات شتا زما دې سیټ تشتا ما ته نو ما خو جیز کار کړې کما ناجیز کړی بزرای شي کیس ټکټ کی کا دې نه پس سزیاتیاتو شو نو زما با رضا الله او پیم دا دوانه زیوی دا گیس والا غلی دی حکومت را پیدا کړی دی دا افسرانو مخې ته ناست دی ولی افسران لاندې دی چې دا کار بندولی نشي ولی نه بندی که ما پیپ ته نسخان ورسید نو زما زیبا رضا الله او پیمی حکومت نه دا مطالبه را زما چې کرپشن ته مخې ته بند واچی عمران خان دا وی کوي ما کرپشن ختم کړ دا کرپشن ختمول دی چې په گیس دونه پیسې لګي که کرپشن داسي خدا بنورم سي واشي او زما په خیال چې دا افسران لمسي حکومت لمسي.